السلام علیکم. ساينس ورلد ټیکنالوژي اکیډمي طرفه تاسو ته زه خوش آمدید وایم. زما نوم محمد لطیف دی او زه چې دی آی ټي کې چې دی آی ټي پروفیشنل یم او تقریبا زما 15 سال چې دی لګه ایکسپیرینس دی لګه ټیکنالوژي نیټورک سکیورټي انفراسټرکچر ان ټیلی کمیونیکیشن کې. یقینا تاسو د سکرین باندې زما چې دی کم سرټیفیکیشن دی او زما ډیګري د بی ایس کمپیوټر ساينس کې په نظر باندې راځي. نو ما دا دغه وګڼله چې پښتو کې لکه نورملی چې دی نیټورک سکیورټي باندې چې دی لکه داسې لیکچر وغیره نشته ده. نو ما ډیسایډ کړه چې لکه زه چې دی انشاءالله دا سټپ والم او زمونږ چې کم لکه پښتانه ورونه دي هغه د دې نه مستفید شي. لکه نو نن ما چې دی که نه بیسک نیټورک ټربل شوټینګ باندې چې دی یو ویډیو زه جوړوم CMD کمانډ تھرو چې موږ د هغې په تھرو باندې خپل نیټورک چې دی هغه ټربل شوټ کولی شو. نو راځئ چې سٹارټ واخلو. نو د ټول نه اولنې خو موږ CMD اوپن کو. نو CMD چې دی اوپن کېدو ډېرې طریقې دي خو لکه یو طریقه دا چې په سرچ کې موږ ولیکو CMD یعنی کمانډ فرام صحیح ده، یو بلیک سکرین به مخې ته راشي. او دویمه طریقې دا ده چې د وینډو آپشن چې دی لکه څلور کونو والا کمپیوټر کې موجود دي چې موږ ونیسو آر دبا کو نو رن به راشي او په رن کې به موږ ولیکو چې رن کې به موږ ولیکو CMD نو دی موږ د CMD کولاو کی او بل AC سیریز د چې لاړ شي هلته نیم کولاولی شي یا سرچ کې چې دی رن ولیکي او انټر کې رن به بیا هم کولاو شي او CMD به ولیکي. لکه نو دلته کې دا موږ سره CMD اوپن شو. تاسو په نظر راځي دا یو بلیک سکرین دی او دا چې دی اصل کې لینکس بیکس یو ټول دی خو مایکروسافټ چې دی دا په خپل وینډوز کې چې دی دا دغه کړی دی ځکه چې د دې په تھرو باندې د ډیرو سیزونو ټربل شوټینګ دا یو پاورفل ټول دی چې موږ د دې په تھرو باندې ټربل شوټینګ کولی شو. صحیح ده. نو تاسو ته سکرین باندې لاول په نظر باندې راځي. نو د ټولو نه لاولنې خو به زه د دې کلر چینج کوم چې لکه کلر زه د دې چینج کوم چې لکه ویزیبیلیټي مطلب لکه ماته چې دی بالکل صفا په نظر باندې راځي او تاسو ته هم صفا په نظر باندې راځي. نو زه کلر هیلپ ولیکم دی ما د څونه کلر چې دی یا ډسپلی کی. نو تاسو دلته کې ګورئ لکه کلر خو ډېرې دي خو دلته کې لکه زما چې کوم خوښ کلر دی هغه ګرین دی. نور تاسو چې کم کوډ ورله ورکړئ تاسو ته به دی هغه کلر درکوي. لکه زه ولیکم چې کلر 1 ولیکم دی به ماته بلو راکړي، کلر 2 ولیکم دی ماته گرین راکړي. صحیح ده. نو نورملی گرین چې دی هغه زه لایکوم نو ځکه ستاسو د سلایډ هم زما کته شي چې دا گرین دی. نو د دې به موږ سټارټ اخلو. صحیح ده. اوس ماته کراول څه دي تاسو د په سکرین باندې راځي دا بیسک ټربل شوټینګ کمانډ دی لکه IP config شو، config all شو، NS lookup شو، trace root شو، ping شو، get make شو، IP config release renew. اوکې نو موږ به 1 by 1 د دې سټارټ اخلو. د ټول اولانې چې زموږ کم کمانډ دی هغه دی زموږ سره IP config. وس IP config چې دی هغه څه کار کوي؟ IP config چې دی هغه به موږ ته دا ښیي چې زمونږ چې دی لکه د لین کارت چې دی د هغې ایډرس څه دی، مطلب زمونږ ایډرس څه دی چې د هغې په تھرو باندې به موږ ته خط راځي او خط به ځي، مطلب پیکټ به راځي او پیکټ به ځي. نو که زه دلته کې ټایپ کوم چې اول خو به زه د کلیر سکرین ووایم چې تاسو ته لږ واضح شي او دلته کې به زه کمانډ ولیکم چې IP config. نو ګوره ما اوس د IP config کمانډ ولیکلو نو تاسو ته په نظر باندې راځي دلته کې چې دی ما سره دلته کې دا زما د چې کوم کمپیوټر دی ورک سټیشن دی د هغې IP راغله او زما سره دا د دې سبنیټ ماسک راغی او دا زما ګیټ وی ده. لکه زما چې دی د بهر تلو د پاره په انټرنیټ باندې تلو د پاره چې دی دا زما ګیټ وی ده، یعنی مطلب زما ټریفک په د دې ګیټ وی تھرو دا زما راوټر دی او د هغې ایډرس دی. مطلب که زه بهر د دنیا سره خبرې کول غواړم نو زما چې کوم انټري ده هغه په دې باندې کېږي، په دې باندې به زما خط ځي، په دې باندې به زما پیکټ ځي نورو ځینو ته. صحیح ده. نو IP config باندې ما ته څه پته ولګېده چې زما د کمپیوټر IP څه ده، سبنیټ ماسک څه دی او ګیټ وی څه ده. صحیح ده. ها بیا چې دی موږ دویم کمانډ ته راځو. اوس دی کې ما ته میک ایډرس په نظر نه راځي نو زما خو بس میک ایډرس یې میږه نه د IP سره لکه نمبر سره بس دغه مې چې لکه دا ویله دا څه دي د دې چې دی لکه ګلې نمبر څه دی. نو دغه شانتې دلته کې لکه د دې سره اوس میک نشته نو د میک دپاره چې دی زه به دلته کې ولیکم IP config او دا به ماته زما چې څومره هم لین کارډ دي که هغه ورچوال دي که هغه فزیکل دي د هغې به دی ماته پوره ډیټیل راکړي. سپیس به ورکم، فارورډ سلیش به ولیکم او آل به ولیکم. نو تاسو ګورئ دا
د چې زما سره څومره هم لین کارډ لګېدلې وي دغه ټولو اډرس یې ما ته راکړلې او سره میک اډرس دا فزیکل اډرس چې تاسو ته په نظر راځي دا میک اډرس دی نو دا زمونږ د لین کارډ میک اډرس دی او دا د هر یو ډیوایس دپاره چې دی هغه یونیک وي لکه نو دا ګورئ اوس تاسو به چې دا دونه ډېر څنګه ډسپلی شو نو زه ګورئ دلته کې وینډو آر لیکم او وینډو آر دباوم او NCPA.cpl لیکم نو تاسو وګورئ دا زما سره ډېر شي لین کارډ دی ګوره دا زما ایترنیټ دی ایترنیټ 3 دی ویم ویر دی دا ورچوال ویم ویر ما انسټال کړی دی د مختلف نورو دغه دپاره نو دا ما ته هغه ډیټیل راکوي صحیح ده چې څومره لین کارډ وي نو د هر لین کارډ تاسو ته دلته کې په نظر باندې میک اډرس هم راځي آی پی هم درته په نظر راځي سبنیټ ماسک هم درته په نظر راځي صحیح ده ښه بیا د دې نه بعد زمونږ کمانډ دی NS lookup بس NS lookup تاسو ته پته ده چې هر سړی چې دی هغه آی پی خو یاد نشي ساتلی که نه نو د هر شي دپاره د دې په فرنټ کې موږ یو نیم استعمالوو خو په بیک اینډ چې دی هغه آی پی چلیږي لکه که زه اوس دلته کې کمانډ ولیکم کمانډ ولیکم چې NS lookup انټر کما او دلته کې ما ولیکل چې A.A.A.A.8 ما ته پته دا اوس ګوګل دی که نه یو مشهور دی خو صرف تاسو ته ښیم نو دی به ما ته د دې نیم ریزولو راکړي چې هلکه ریزولوشن به راکړي چې دا د DNS چې دی دا د چا دی دا د ګوګل دی دا ګورئ دا راغی چې دا نیم چې دی دا د DNS دا سپیسیفاید دی د ګوګل لپاره دا د ګوګل DNS دی لکه داسې چې بیا یاهو دی د هغې به ځان له DNS صحیح ده اوس که دلته کې زه اگزیټ ولیکم نو زه به د دې نه را بهر شم یا کنټرول C ووایي صحیح ده نو دا زما سره لکه NS lookup راغی لکه بیا ټریس RT دا ټریس RT دا د مایکروسافټ دی خو چې دی د ټریس RT مطلب دی ټریس روټ مطلب چې ما ته لاره وښیه اوس لاره وښیه مطلب لکه اوس پوره نیټورک کې ټربل شوټینګ زه کوم ما ته پته نه لګي چې مسله په کم ځای کې دی اوس زما سره تقریبا چې دی 15-20 راوټر دي 15-20 سویچونه دي او یو ځای کې پیکټ نه ځي یو ځای ته نو اوس ما ته به څنګه پته لګي چې زما په کم ځای کې مسله ده نو زه به څه وکړم دا کمانډ به استعمال کړم په نیټورک کې په د یو کمپیوټر نه چې ټریس RT په لینکس کې ټریس روټ دی او نورمل مایکروسافټ کې دا ټریس RT دی صحیح ده او لکه سپوز به زه ګورم چې د ګوګل ته زه رسېدل غواړم صحیح ده نو ما ولیکل 8.8.8.8 صحیح دی اوس ګورئ پیکټ به روان شي د دې ځای نه لکه اوس زه تاسو ته وایم چې لکه دلته کې به تاسو ته زه په د سکرین باندې وښیم یو منټ ته چې زه کولاو کړم دا پوره سکرین نو وایټ بورډ کولاو کړم نو تاسو ته به صرف دونه وشي چې لکه اندازه به درته وشي چې لیکچر تھرو باندې چې لکه وس دی کې به دی ما ته وایي چې هاب ستاسو دي دغه ستاسو دي نو د هغې مطابق به موږ ته بیا اندازه ولګي لکه اوس تاسو دلته کې ګورئ لکه دا زما سره ما یو وایټ بورډ کولا کړو او ما بلیک کلر چوز کړو اوس تاسو ګورئ دلته کې لکه سپوز دا زما یو راوټر دی صحیح ده بیا زه د دې ځای نه روان شوم بیا دلته کې رالم دا بل راوټر دی بیا دلته کې رالم دا بل راوټر دی بیا دلته کې رالم دا بل راوټر دی اوس د دې ځای نه چې زه کله دلته راځم نو دا زما هاف 1 دی مطلب دا زما یو اډرس دی بیا د دې ځای نه راځم بیا دا هاف 2 دی دا زما سیکنډ دغه دی لکه یو ډیوایس پورې راتلل 1 هاف دی سیکنډ پورې دا سیکنډ هاف دی تھرډ پورې راتلل تھرډ هاف دی اوس سپوز که زه دلته راورسېدم او د دې ځای پورې خو زما پیکټ راغی د دې ځای پورې زما پیکټ راغی د دې ځای نه والا دې ځای پورې خو د دې ځای نه خوا نه ځي سپوز دلته کې یو بل راوټر دی دلته ما ته راتلل دي خو دلته نه راځي نو ما ته پته ولګي چې د دې د دوو پورې خو زما لاړو د تھرډ هاف پورې خو څلورم هاف پورې نه ځي مطلب چې مسله دلته کې ده یا د دې دوو په درمیان کې ده نو د دې دپاره موږ کمانډ څه استعمالوو ټریس روټ اوس دلته ګورئ لکه ګوګل چې دی ما ټریس روټ کمانډ استعمال کو 8.8.8 اوس دلته کې چې دی پیکټ فلو شروع شوله لاول دی دې سرور ته لاړو بیا د دې ځای نه دی دلته لاړو اخیره کې راتلو نو آفټر 7 هاف چې دی هغه ما ته دا ریزولوشن راکړو چې لکه ګوګل ته زو په اسانۍ سره په 8 نمبر روټ باندې چې دی ورسېدم 8 نمبر هاف باندې سکسیسفولي راورسېدم نو دا کمانډ چې دی لکه کله په نیټورک کې څه پرابلم نو دی به موږ ته څه ښیي مطلب چې کم ځای کې څه پرابلم یا هغه ځای پورې موږ بوځي او هلته نه به موږ سټاپ کړي چې دلته کې ته وګوره چې څه مسله ده لکه بیا دې نه بعد زموږ سره چې کم پاورفول ټول دی هغه په دغه کې هغه زموږ سره پینګ دی
پینګ موږ ته دا ښیي چې د دوو کمپیوټرو درمیان، د دوو راوټرو درمیان، سویچ درمیان، کمپیوټر ټو پرنټر درمیان کنیکټیویټي شته که نه، مطلب دواړه یو بل سره رابطه کولی شي که نه شي کولی. نو که ګوره زه تاسو ته کې اوس وښیم، سپوز زما د ګوګل د سرور سره رابطه کول دي، زه دلته کې ناست یم، اوس د ګوګل سرور شهر چېرته کې دی، خو چونکې زه په نیټورک باندې یم، زما ګیټ وی 192.168.1.1 په تھرو باندې به زه چې دی د ګوګل سرور په تلاش کې وځم، نو دی به وګوري دلته کې، نو ده وکتل چې یاره ګوګل چې دی پیکټ راغله، مطلب 4 پیکټ لاړل او په ریپلای کې هغه 4 پیکټ راولېږل چې او زه شته یم، زه لایو یم او زما ستا سره کمیونیکیشن چې دی هغه کېږي، موږ په خپله کې رابطه کولی شو. صحیح ده که نه؟ نو اوس سپوز که اوس زما سره داسې یو اډرس ته چې هغه په نیټورک کې نه دی، خو زه د هغې په تلاش کې ووتم. صحیح ده، لکه اوس 10.10.10.1 په تلاش کې زه ووتم، نو تاسو دلته کې ګورئ لکه 10.10.1 په تلاش کې زه ووتم، خو ریکویسټ ټایم آوټ راځي، مطلب ما خو پیکټ ولیږو، خو ما ته واپسې کې څه ریپلای نه میلاویږي چې دا پیکټ کم ځای ته لاړو، کم ځای ته ځي او کم ځای ته نه ځي. صحیح ده؟ نو دی ما ته ریکویسټ ټایم آوټ راځي چې یاره ما ته دا پیکټ نه میلاویږي، په تلاش کې تل دی خو واپس ریپلای نه راځي چې 10.10.10.1 په کم ځای کې دی. صحیح ده؟ نو دا دی دا شوله. اوس چې دی کنټرول سی ما ووالو ځکه چې پیکټ خو نه ځي، نو بیا زموږ سره آی پی کانفیګ ریلیز او رینیو کمانډ دی. دا چې کله زموږ سره آی پی ایل سي اخیستي خو کله انټرنیټ نه چلیږي، نو موږ اول د برنۍ کمانډ استعمال کو آی پی کانفیګ، او بیا د هغې نه بعد چې دی موږ د لاندینۍ کمانډ استعمال کو. مطلب اول موږ دا کمانډ استعمال کو چې آی پی ریلیز کو لر کو د سیسټم نه، او بیا د نوي آی پی ریکویسټ کو، نو موږ ته به نوي آی پی چې دی میلاو شي. او دې نه علاوه اوس زما ته څوک وایي چې ستا میک ایډرس څه دی د لین کارډ، نو ډېرې طریقې دي. یو طریقه خو دا ده چې لکه زه چې دی لاړ شم او وګورم دلته کې ایترنیټ کارډ باندې کلیک کړم او دلته کې زه وګورم، نو ما ته پته وي دا زما فزیکل ایډرس دی. خو سی ایم ډي چې دی اوس چا سره دونه ټیم نه وي، د نیټورک پروفیشنل چې دی لکه ته به سمارټ کار کوي، زر بس سی ایم ډي رن کا او ولیکه ګیټ میک، نو تا ته پته وایي لکه زما میک څه دی. او ځکه تاسو ته ډېر میکونه په نظر راځي، خو دا باقي ورچوال دي. صحیح ده؟ زما فزیکل میک چې دی هغه دا دی. صحیح ده؟ نو انشاءالله نورې به هم زو چې دی لکه فایده مند ویډیوګانې چې دی جوړوم د نیټورک حوالې سره او آی ټي حوالې سره، نو تاسو د دا خواست چې لکه زما چینل چې دی هغه سبسکرایب کړئ، فالو کې، شیر کړئ، تاکي زمونږ چې کوم لکه پښتون طبقه ده چې هغې ته زیاته نه زیاته فایده چې دی هغه ورسي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.